السلام علیکم. خبره به نن موږ کوو د وینډوز انسټالیشن باره کې چې څنګه موږ وینډوز چې دا یو بوټیبل ډیوایس جوړولی شو، یو اس بي بوټیبل ډیوایس چې هغې نه موږ مختلف سیسټم ته چې دی د هغه یو اس بي نه بیا وینډو انسټالولی شو. نو اکثر کسانو ته په وینډوز انسټالیشن کې مسله نو زه تاسو سره نن سټپ بای سټپ او ډېر په اسانه طریقه سره دا شیر کوم چې را موږ څنګه کولی شو بالکل د سټارټ نه. نو موږ دا کروم کلاو کړلی او سرچ بار کې به موږ ولیکو چې وین 11 ډاونلوډ ایسو کو سر لیکي جزئیات خرادي. تاسو کلیک کوئ اولنې تاسو ته دا ګوره ډاونلوډ وینډوز 11 دې موږ کلیک کوو چې نو انټرنیټ نن لږ سلو دی او څه انکاګنیټو کې دی. کله چې په انکاګنیټو موډ کې یو ورغی نو دا بیا کوکیز او وغیره نه د ویب سایټ لپاره نو لږ سلو کولاوي. چې تاسو کله د عام براوزر نه بیا کله براوزینګ کوئ انکاګنیټو موډ نه نو هغې کې ویب سایټ چې دی هغه لږ فاسټ کولاوي. دا زموږ سر پیج کولاو شو دی که کته موږ راشو ډاونلوډ وینډوز 11 ډیسک ایمیج ایسو فار ایکس64 ډیوایسز. د ایکس64 چې دی دا تاسو معلومولی شئ دلته به راشئ ډیس پی سی ته یا که زړې سیسټم یې چا سره یې نو هغې کې مای کمپیوټر په دې کې دا ګورئ دلته لیکلی دی سیسټم ټایپ ایکس64 بیټ پروسیسر. دا موږ چې دی 64 بیټ چې ده وینډو دا موږ لا پکار ده. زه ملټي ایډیشن باندې کلیک کوم او کنفرم باندې کلیک چې کله فایل پریپیر شي دې کې تاسو موږ به انګلیش سلیکټ کو یونایټډ سټیټ او کنفرم باندې کلیک. دا ګورئ 64 بیټ فایل چې زموږ دپاره ریډي دی نو دې به موږ کلیک کړو. دې ته چې کوم ځای کې ډاونلوډ کول غواړئ سیو کول غواړئ کوم ډاونلوډینګ فایل نو دلته دا لوکیشن ډاونلوډ دی. زه به داخل باندې سیو باندې کلیک دا اوس ډاونلوډ کېږي. تاسو وینئ چې اوکې ما سره دا الریډي شته نو ما سره ډاونلوډ ضرورت نشته. دا فایل زموږ ډاونلوډ شو. دویم سټپ کې موږ لا روفس په نوم باندې یو ټول پکار دی چې موږ پرې د کوم ډیسک ایمیج چې دی دا یو اس بي ته رایټ کړو. نو دا موږ کولاو که روفس ویب سایټ دی کته به راشو او دې ډاونلوډ ته همدې کې ګورئ دا لیټسټ ورژن چې دی د 4.14 دی. دې به موږ کلیک کړو او دا و چې کوم ځای کې ډاونلوډ کول غواړئ سیو باندې به کلیک کړو. دا زموږ سره ډاونلوډینګ شروع کړي. نو دا الریډي چونکې موږ سرچ دی خو خیر دوباره بیا ډاونلوډ شو بیا موږ کلیک کړو او دا ګورئ دا ډاونلوډ شوی دی. موږ ډبل کلیک کړو دا زموږ سره کولاو شو. دا د رفس مین انټرفیس دی. اوس چې کوم فایل موږ ډاونلوډ کړلی هغه موږ به دې سلیکټ چې دلته کوم لیکلی دی نه سلیکټ کولی شو. دې ځای کې لیکلی ډیسک آر ایسو ایمیج پلیز سلیکټ. نو دا سلیکټ دی موږ کلیک کړو کوم ځای کې چې ستاسو فایل ډاونلوډ شي. زما دا ای کې ما سره پروت دی زه دې باندې کلیک کوم اوپن یو دو موږ سره سیټ اپ چې دی دا راواغست. دا ګوره دا جی پی ټي لیکلی یو ایف آی لیکلی لیټسټ کومې وینډوګانې چې دي یا کوم سیسټم چې دی هغه ټول په یو ایف آی باندې کار کوي او زوړ سیسټم زموږ سره ایم بی آر او بایوس باندې هغې به کار کوي. نوی چې دا یو ایف آی باندې کار کوي. سټارټ باندې موږ کلیک کوو. دا ګوره دی تا ته ښایي دلته که ته ځان له فرض کا څه نوم سلیکټ کول غواړې که نه د خپل اکاونټ لپاره کوم وینډو کې چې کوم اکاونټ وي لیکلی شي او دا دوه ټیک مارک دی دې ته ریمو ریکوایرمنټ فار آنلاین مایکروسافټ اکاونټ. نو دا داسې ښه دی چې یاره مایکروسافټ اکاونټ ضرورت ورته نه او 4+ جی بي ریم چې دی د وینډو 11 دپاره مینیمم دغه چې دی چې 4 جی بي پلس ریم وي یا که 8 جی بي 16 جی بي هر څو شي پورته پکار دی. نو دې نه موږ ټیک اوکې باندې دې نه اوس دې ته دا ډایلاګ شي چې آل ډیټا اینډ ډیوایس کارډ لایو چې لیکلی زما یو اس بي نوم دی 16 جی بي ده دا به ټول ډیلیټ کېږي. چې کله موږ اوکې باندې کلیک کوو نو دا ډیوایس چې دا به زموږ سره ریډي شي. چونکې ما سره فلحال یو اس بي کې ډیټا نو زه اوکې باندې کلیک کوم. چې کله تاسو اوکې باندې کلیک کړئ نو دا به شروع شي. داسې کې دا ریډي چې لیکلی اخر کوم تاسو ته یو بلو مارک وښیي چې انسټالیشن چې دی دا کمپلیټ شو. نو دا اولنی پارټ شو چې یاره څنګه ډاونلوډ کېږي او څنګه یو اس بي ته رایټ کېږي. په دویم پارټ کې به موږ انسټالیشن کوو چې یاره دا څنګه موږ انسټالولی شو. نو زموږ سره اوسئ خپله رایه موږ سره ضرور شیر کړئ. د الله په امان.